بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د کمپیوټر ورلد طرف نه زه محمد ادریس او نن موږ د ټوکیډ 33 نمبر ټیوټوریال جوړو. په دې ټیوټوریال کې موږ ډسکس کوو د دې مومټي الیویشن چې کوم زموږ سره پاتې شوی دا به ډسکس کوو او د دې پلان سایډ الیویشن به ډسکس کوو. راځو خپل کلاس طرف ته. دا الیویشن به موږ را موو کوو لاین به راوالو دیز نه دا پوینټ دا به دلته موو کوو ام سپیس سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پیک پوینټ دا به دیز نه موو کوو او دلته به ولګو ری براولو آر ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ دا به رسې ولګو دینه به اپسیټ والو د دیز نه 7 فیټ ساری اپسیټ 10 فوټ 10 فیټ اپسیټ هم ته واغستو د پوینټ نه دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا پوینټ به ټریم کو دا پوینټ به ټریم کو دا پوینټ دینه به ورکو ټي آر سنگل سپیس دا لاین به ورته کلیک کو بیا به سپیسو دا به هم ټریم کو بیا برا شو د دې ډور نه بری راولو آر ای وای ری دا پوینټ ساری آر ای وای ری دا پوینټ دا پوینټ را به شو د دې نه به اپسیټ والو 7 فیټ دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا هم دا به میریز کو دا به میریز لبور کو ټي آر سنگل سپیس دا پوینټ او دا به ټریم کو دا برا شو اپسیټ به تراوالو دې په هاپ لکه فار ایگزامپل د سره څومره دي 3 فوټ ته موږ مل 1.5 اپسیټ راوالو موږ به الته کلیک وګورا به شدي میډ پوینټ ته او سپیس په کیبورډ کې پریس کو دا پوینټ به کلیک کو دا میډ پوینټ به کلیک کو نه دی په هاپ زون سره اپسیټ راوالي دا براوالو ای سپیس براوالو ارک دا پوینټ او دا پوینټ دا به اریز کو دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو دا به تم ختم کو چې جینه به کاپی والو سی او کاپی دا پوینټ به کاپی کو دیز نه ا دې بدلته دا ولګو د لبور کو میرر ام آی میرر سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ د میډ لبرا شو کلیک رائټ کلیک او انټر ری براولو آر ای وای ری دا پوینټ سیدنه موږ ریګانه والو او دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا د زون سره فرنٹ الیویشن تیار شو. راځو سایډ الیویشن ته د پلان نه کاپی والو سی او کاپی سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ دا به روټیټ کو آر او روټیټ سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ د سی به روټیټ ری براوالو آر ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ دا به شو د دې نه لاین والو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو اپسیټ به دیوالو 2 فیټ دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس بیا به اپسیټ والو 11 فیټ بیا به اپسیټ والو چینج د لینټر د پاره دا به اریز کو لبور کو ټي آر ډبل سپیس دا به موږ ټریم کو دا به شو دی ډور نه بری راوالو آر ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ دیز نه بلاین راوالو دا پوینټ او دا پوینټ موو به کو ام سپیس ال سپیس موو لاست ابجیکټ سمره 7 فیټ اپسیټ به توالو 7 فیټ موو کو دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا به ټریم کو او دا به ټریم کو دا به اریز کو او دا به هم اریز کو را به شو دینه به دا را کاپی کو دا کم ډیزاین چې موږ کړی دی پیلر ته سی او کاپی دا پوینټ به دیز نه پک کو دلته به ولګو او د بر نه اپسیټ راوالو 18 انچ او دا به دیته موو کو دله به میرر ورکو دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا پوینټ بم ټریم کو او دا پوینټ بم ټریم کو دله به میرر ورکو ام آی میرر سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک رائټ کلیک او انټر دله ورکو ټي آر ډبل سپیس دا بم ټریم کو ساره دا مونږ برنه دی موو کړی دا به لګ موو کو د به پکس ولګو دسي دا پکس شو دا به ایکسټند کو ای ایکس ډبل سپیس دا به ایکسټند کو او دا به موو کو دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا مم ټریم کو او دا مم ټریم کو دا به اریز کو را به سټیپس لا
دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس چې دا سایډ به زوم سره چې کومي برابري فرنٹ الیویشن کې هم ساري موږ دا ټریم کوو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کوو بیا به راشو د سایډ ته سټیپس لا آر ای واي ری دا پوینټ او دا پوینټ را به شو دا پوینټ او دا پوینټ لاین به راوالو دیز نه تر د دیز پورې اپسټ به تیوالو چینج 1 2 او 3 دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا هم دا یو او دا یو ساری دا به ټریم کو او دا به ټریم کو دا هم او دا هم ځکه چې دا زموږ سره هغه سر ته تاسو کو وینئ دا داسې غونډې تلي یو شان ټیک شو ټریم به راوالو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو دا او دا دواړه به ټریم کو او دا به ټریم کو دا به اریز کو دا به هم اریز کو اپسټ به دیوالو 1 انچ دې طرف ته هم او دې طرف ته دې یو ته او دې یو ته دا به ایکسټینډ کو ای ایکس ډبل سپیس دا به ټریم کو ټي آر ډبل سپیس دله به ورکو فیلټ اف سپیس آر سپیس 0 سپیس دا پوینټ او دا پوینټ دا یو او دا یو دا او دا به ایکسټینډ کو ای ایکس ډبل سپیس دا به ایکسټینډ کو دا به ایکسټینډ کو دا به ایکسټینډ کو دا به ټریم ورکو ټي آر ډبل سپیس دا به ټریم کو او دا به ټریم کو بیا راځو دا به ټریم کو او دا به ټریم کو دا هم او دا یو به ټریم کو او دا به ټریم کو ټیک شو بیا راځو مونږه زموږ سره به دې کې هغه ډور هم شو نور پکې زموږ سره څه نه دي شو شوی راځو پروټیکشن ته کوم چې موږ پرې راپټوالو سی او کافي अब दिस ने काफी को दा पॉइंट और दा पॉइंट तब ये लगो मिरर बतवालू एम आई मिरर सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक पिक पॉइंट तब शो दिसला दा प्लेन बरावडू काफी बेको सी ओ काफी और दा बम रोटेट आर ओ रोटेट सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक पिक पॉइंट मूव दा बदेता نزدیک موو به کو بره هم چې سره یو شانتی شي دیز د بلاین راوالو دا به موو کو دا پوینټ ری براوالو آر ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ اپسټ بتوالو 10 فوټ टी आर डबल स्पेस दाबम ट्रिम को दाबत ख़त्म को अब एक्सटेंड को एक्स डबल स्पेस दाबम ट्रिम को टी आर डबल स्पेस और दाबम ट्रिम को दाब एरेस को सी ओ काफ़ी प्रोटेक्शन चिकम दी दाब और काफ़ी को چې موږ پر پټوال هم ویل شو अब मिरर को एम आई मिरर सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक पिक पॉइंट क्लिक राइट क्लिक रे बरावालू आर ए वाई रे दिन हबम रेवालू दाबम ट्रिम को टी आर डबल स्पेस دا فلینونه یو بل ته نږدې کو دا الیویشن هم ور سره ولګو موو اټ ور د ان کو دا به موو کو تبا دا الیویشن ولګو
دا زموږ سره فرنٹ الیویشن شو، دا سایډ الیویشن شو. د کمپیوټر ورلد د طرف نه دا زموږ سره دا ټوکیټ 33 نمبر ټیوټوریال په نیکسټ ټیوټوریال کې به ان شاء الله موږ د دې ډور ډسکس کوو.